سا بنکا سا واخلا 1500 را واخلا هاري ساعت تا بسار سکول تا زي سوخو بزم اولي مالا يارا زمون سبا دا ناکار سار تست تا يارا ما داده نلگو جي سنگ چال بکو ما هو نو بس ما رازه کنا خان نو تبرا چوتی واره آوازو بدا چوتی واره ما نچه کور بسا بانا کوم هو تو کور را لبان نرازی یار تا کور بانا تو زوحی مکنزان او بتشی دل لاولی او تیز دل میری بتشی سکول تا نزما بس منم خاری سا منم دیخا خرده توریاز دوته ریس نه پکې بچو الکا وای سکول ته ولې نه تله وای آر وردا پته شې سم ته زړه اوس پاسې دې نه شم کړ تم نه شم پله مری بیا خو پاسې چې ډاکټر لدی بودم څه مسله راته جوړ نه شي ها ډاکټر لا آو ډاکټر لمه بوزه کنه پته شې سم ته زړه ډاکټر صاحب دې ما شوم پته شې درلې دې در سره وګورې لګ ها تا ما شوما غلطه سملت و چیزه تا او گورم راشا مشرا عادت خو اپنڈسایت استه او دده اپریشن اوس لازمی ده دا سوی ڈاکٹر سے زو کول اپریشن او کنه رو رو دد اپنڈکس اپریشن اوس لازمی ده سن نقصان ونه کی رو رو ز اپریشن نہ کم ما پتش دن لشتا غلیشا تر ڈاکٹر نہ خپویگی خراب پشی راتا رو رو ما د قسم و چې باس کول ته باندې کدن ما پتش می دن لدا ما ته شی رو غرا ورته ها نو لک دا ډرامه ده چې سکول ته نه زین زال پتش در سل راولی او ڈاکٹر سے تبه کې ولی زان ل چانس وای روغ رموټ الګ راته خرابای مړنو شي دا ټیک وینو دی بدلته پروت ته بدلته راتلی خستم مازغه خراب دین تاله بو سر د مازغه اپریشن وکم د اپنډکس پشي او ډیسکاونټ پر برته ولګم چې مازغه دی برابر شي بهترین مازغه بدی جوړ شي سیدا سټین شن نشته زازه سامان نه لمه وین سی جاوله تکال کومه دا ته سم مساله ده ډاکټر سیبو خبره کا اوسه مسئله ده ها ما ته سیکریټ مسئله ده څه سیکریټ مسئله ته وایې کنه ډاکټر سی بجیب سړې دا دومره خرګل دی را ده نکړي دي د مخ بزتا ته څنګه خپل پرسنل مسئله بیانوم یو یو را ده نکوه کنه ها زه ته بار ته ورشم چې دا خرګل ختم شي کنه بیا به ته زواز کوم ها نیکست جی ملک کامران تاسو ته څه تکلیف دی ډاکټر صاحب ګره ټول نو نوم بیغه تاسو زموږ پرښتہ کې راځي تاسو هغه مامان نه هغه زموږ د پلار د ترز وی کی ها ها صحیح ده مسله وای تاسو ته څه مسله ده او ډاکټر صاحب ګره مونږ میلاو شو نیو ګره ډیر نږدې خپل یو مونږ وش ډاکټر صاحب پلاس مې درو ډاکټر صاحب دلته تاسو پیژندو دا څوک ما خو نه پیژندو خو زه پیژندلم تاله شي چللی ډاکټر صاحب پر املا باندې می درد لازی په تشی باندې می درد لې ماړه روغ رموټ سړې سم کې نه ځوان جان سړې ځان لري کار راخ کړې دي نو ډاکټر صاحب دل ډیر باندې کنه بلی تشی ها نو چې تا ته زو وصولې کما بس ډاکټر صاحب څورته ولي کینو ما دومره کیسې کوي روغ رموټي سړیا دا ولا دردونه ګولې مې ته ولي کلا تر سره واخله ټیک پشي ها ڈاکٹر سے پری ماشو میں باندھ جھٹ کر آلا تیز اتبا پیرا لاؤ جب ایچ چلا خرلاڑے کب ما دم رپا سپیٹ کرا لوں جد ایکسیڈنٹ نہ بچوں ڈاکٹر سے بس لگا خشم خدا سا مسئلہ وا بچے لی سے خبر ہے گا خبا کہے گا مو یرے گا مو ورخطا کہے گا مو دا دا تبی جھٹکا دا دا تبی جھٹکا دا پینزو میاش چونا دا پینزو کالو دا عمر پور رازی پا دیکی بور خطایی نکے کل چی پوش وی چی با ماشوم تبا تو خی یخنی شو روشو دا تبی بوتل ورکوا کل چی جھٹکا رالا لا مندی مو وخا پا لیفت سیڈ باندی وروا چا و چپ تا رب تا او کولاو زیتا را او باسا ورخطایی مو جوڑوا پا دری سالور منٹ لکی دا جھٹکا پا خپل ختمی که دا جھٹکی ورس تو تیسٹونا علاج با بقلار باندی کو اوس دا دی ماشوم عرصر ٹھیک تی برابر دی پریشانی خبر پاکی نشت دی ورخطایی بنکے منڈیو بیانا واخی ٹھیک شو؟ زا شکر دی ڈاکٹر سیب چسا چل نشت دی نور بکی گی اور نسر یا دا پریشانی خبر نشت دی ورخطا کی گی واتا مو دا پا ماشومان رازی دا غشان تی خوا؟ خاجی سم اصلا دا؟ ڈاکٹر سیب پرو دا رازی من با دی سینا باندی در رازی او پا کلارا کلارا تیزی ها دا سوای دا سینا دی در لازی دا کرن دا پرون نا دا پرون نا تو پرون ولی نراد دی ولی دا خا زو تا تیس خیسا کو مچه کسی جی دا تلیگه ما کنه دا ولی کسی جی ها وا تا تا ولی دا زرا مسلا دا داکتر زیب ها و کنه تر او رسی دی سنگا داکتر زیب دا بوسی که
مون خو خپل کوشش کو پورا پورا نور کار دا خدای دی خو مساله دی سیریس زما بچ شپ غنل ای سی جی وکا خنرا سچل لے تعالی ڈاکٹر سی بو فرسٹ اپال آئی ایم انٹروڈیوسنگ مائی سیلف ز پخپل باندې ایم بی بی ایس کوما د سیکنډ ایئر می روان دی د سپراهان میډیکل کالج نه نو دل ما پخپل باندې کور چیک اپ وکو د د پد املا کی سی دړ غوند کیو نو ما وی چی گلیترومایسین ول ورکم نو یا ما وی چی سیپروپلاکسین ول ورکم خو بیا ما وی چی د ډاکټر سی بلی نظر نه واړم چې دا ګولې ول ټیک دی کنه نو مانا د سړی سو وی نو ډاکټر سی بو ولې په جوسرو وال کنه او دا ګولې وسروم د چرته په سپراهان میډیکل فارمیسی کې جوړې کړې دي بس نو مانا دغه شې دې ګورا دې خبره ده چې ته ایم بی بی ایس پورا کې هاوس جاب وکې سپیشلایزیشن وکې او خصل ور 15 کال دي تجربه وشي نو بس بیا بزن لپاره کور کې دوايان لیکي صحیح شو او وشت کم نه نو مونته نوې بامبرک مو جوړېګا دا دې راوسته دې چې نه پويږي پی زه ګورم زه ته دواې لیکم ها ستا کې شو ته ضرورت نشته ډاکټر سه زما په دې لاس باندې دړ لازمي چې مې مړای باندې مو سر دړ لازمي ډاکټر سه زما په دې چاجا باندې مو سر دړ لازمي ډاکټر سه ما پوه کړ کنه ما د سم سره دا اوس کم خوراک نه پال کوم ما سره ټینشن دی دا خو ټیک پشي ها نو څنګه به ټیک شم تاسو غوا ته رسونی چې بیا راشم یا رانه شم زما مطلب دی چې ما ته مسلې پته ولګي عجیب ډاکټر حاجی سم مساله ده ډاکټر سیب او معده مې خراب ده لاهور ته لاړم ما فشار ته لاړم سوار ته لاړم خو کېګه منه دامې چټونه دي ها تاسو چې نور ډاکټران خراب کینو بیا مونږ لاره دا چې سبا وکی چې زه د دوايانې لګم ستایچ په لوري پازو کې اغه دا وایې نه برا واخلې او دا به ما ته واپس وخې دوباره برا شې ما ته به وخې ها دا ګولې او دوايي مې ته وری کړې دا بخري ټیک پشي ها دوايي راته به کومه لیکې کنه ډاکټر سه ولي دوايي ترخه نه شم پړې زلو وای ته به کیولې کما نو ډاکټر سه مرای مې خرابه ده کنه زه پال بکې سي دا دوايي به وخري پال بکې نو د څه دا به پال کوم وخې وخې دا به نه خوري نو واخ خو زه خورم ډاکټر سه وو بیا مال سره او کباب وو کباب پم نه خوري کباب تا نه او سپور کباب یرا دا والا او چې څه خوري نو هغه خورا او د مال د وایو لیک لا پال مینه تیږي سبا دا واده او ورځ به کیو خورم نو بس خورا خورا ار څه تا ها ها زه سعید مهرباني ډاکټر ها خور زه حالات واقعیت خدي صحت مزاج دی خدي سور کی هاجی خدا خورزی اسم کرامی صدا شبنم ها شبنم وعده دی کړه دې نه دا سوای خورزی ها خورزی سکول وای نه ولی ارمش نو لکه کو نه نه سی تپوس میکاو خورزی دا خوږی خوږی ګولې می درته ولي کلی دا بسار او ما خاموخري د سپال ضرورت ترته نشته س ټینشن نشته رو غره موټه بشي ها چې زم ان شاء الله ته بولی خرابېږي ډاکټر سیب تاسو د ما بل ورځ مریض راوستو تاسو د مخ کې په ډیرو ډاکټرانو وګرځو خو مسله به ورته خځه زیاتې ده نو ما یې جراح تاسو په کې د سپیشل ډاکټر یې نو تاسو له راوستو نو تاسو نه پس ورته د هغه نه خو مسله زیاته شوه نو تاسو ګوره چې په پیسو راوته خلک یې کوسي حساب کتاب دی دا سی خبره ده خپه کېږم بچې مریض بیا راولا ان شاء الله زما خپل کوله په تسلی سره وګورم ټیک په شي خا کوم مریضو هغه و پاتشو هغه مونږه خخ کړی دی دا سوای وا زال دیو بخي چې ته روغې مړ نور بکیږي سړي دا خو بس دنیا ده ګور مو ته اوس ماته وي چې ته روغې ها ودی ته نام شیندګم ها د شوکت سپتر چې پرونغه مریض اډمټو هغه سار ایکسپایر شو ها ایرور زما د مریض سیریس دی ډاکټر سپتا واسکا ډاکټر سپ زرا چې مریض سیریس دی ولې څه چلې یار ټی بریک پکې تاسو پیژنې او کنه یار ډاکټر سپ زما سره مریض دی ډوره سیریس دی تاسو دلته چایانس کې روزای نه یلا کرو رامو سره بوټان خو نه یو سار شي ما خام شي و زمو د مینه صبر وکې منه درځو بیا د باندې سکم چې زما مریض خراب شي بیا دلته کې نه چیسکا
بار به تا سیریس مریضان ناسی تاس بلتا پارتیانی کوئی تیک تحا